سلامونه د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت خبرونه ته مو زه شازیه سنگروال هرکلی کوم. په ښوونځیو کې د پاکستان میشتو افغان کډوالو شمیره په سلو کې شل رالوېدلې. په اړه یې ځانګړی رپورټ لرو. د سوریې له حلب ښار نه نوې ځانګړې ویډیو د دغه هېواد په تاوتریخوالي کې د ایثارو ملکي کسانو انځور راکوي. په زنزبار کې د لوړو مرکسانو ته یو خزیره د ختیځې او مرکزي افریقا د تقاعدي ورکولو لومړی پروګرام په دغه هېواد کې پیل شوی. خبرونه کې پر دې سربېره هند کې د تورپوستي افریقایانو له توکمیز تعصب نه سر ټکوي، خو ځایي اوسېدونکي پړه د دوی په کلتور او چال چلند اچوي. او په جاپان کې د پناه غوښتل د توقیف داسې یو مرکز ته ورځو چې کډوال پکې آن ته څو میاشتو بندي ساتل کېږي. ستړي مشئ، نړۍ دا وخت خپرونه کې د بېلابېلو رپورټونو تر څنګ سپورتي خبرونه او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو، نو هیله ده چې د خپرونې تر پایه راسره اوسئ. په ښوونځیو کې د پاکستان میشتو افغان کډوالو شمیره په سلو کې شل رالوېدلې ده. د کډوالو د ښوونځیو چارواکي وایي د کتابونو نشتوالی، د مالي مرستو کمښت او پر خصوصي ښوونځیو د پاکستان له لورې د مالي غوښتنې روی اغېز پرې کړی دی. په پاکستان کې افغان کډوال خپل ښوونځي لري او هغه چې ښوونځیو ته نه ځي بیا په دیني مدرسو کې درس وایي. رحمان الله پرې له پېښوره رپورټ لري. پاکستانی ښوونځیو کې د بلابل لاملونو له کبله افغان زده کوونکو ته داخلې نه ورکول کیږي، ځکه نو ډېری افغان زده کوونکي د افغانانو لخوا جوړ شوي ښوونځیو کې زده کړې کوي. د درسي کتابونو مسلکي ښوونکو نشتوالی ځینې هغه ستونزې دي چې د افغان زده کوونکو تعلیم بهیر ورسره ټکنی شوی. زمونږ کارډونه زیاتره داسې دغه دی چې زمونږ ملګري دي هغوی سره کارډونه نشته او نشي کولی چې خپل تعلیم حاصل کړي، نو د دې وجې نه زیاتره زمونږ ملګري چې خپله موږ سره په کلاس کې ډېر تکړه او بااستعداده لکانو هغوی د کارډونو د مشکلاتو د وجې نه نو مکتب یې پرېښو. هر کال په افغان ښوونځیو کې د زده کوونکو شمیر کمیږي چې د یوې اندازې تر مخه دغه شمیر 1.5% کم شوی دی. تقریبا زمونږ 50 زده کوونکي چې هغې سره پیوار کارتونه نه وو او د ویر نه هغوی بې وخته د تعلیمي کال په وخت کې، یعنی تقریبا زما یو شاګرد چې اوس مثلا 10 ورځې امتحانونه ته پاتې وو هغې کډه وکړه لاړه افغانستان ته. که چیرې دغه ټکس په موږ باندې حکومت پاکستان ولګوي، زموږ په سټوډنټانو کې په سلو کې نیم په نیم سټوډنټان د نیم لا زیات سټوډنټان به سکول پرېږدي، په دې خاطر چې دوی دغه 200 یا 300 300 روپۍ نشي ورکولی. کله چې دوی باندې موږ د ټکس د وجې نه دغه بوج په دوی باندې سیوا کړو، نو خامخا د تعلیم نه بې برخه پاتې کیږي. په خیبر پختونخوا کې د افغان ښوونځیو شمیر اوس لسګونه پاتې شوی چې پخوا دغه ښوونځي په سلګونو کې و. د افغان کډوالو په اړه د پاکستان حکومت پالیسۍ کې بدلونونه څه نوې خبره نه ده، خو له ښوونځیو د مالی غوښتل د زرګونو زده کوونکو راتلونکي د خطر سره مخامخ کولی شي. د افغان ښوونځیو اتحادیې سره د افغان او پاکستاني چارواکو د دوی د ستونزو د حل ژمنې کړې، خو تر اوسه دغه ژمنو ته عملي جامه نه ده اغوستې شوې. د خپل دولت نه د پاکستاني اړوند ادارو نه موږ په کلکه غوښتنه کوو چې زموږ د اولادونو د تعلیم په برخه کې د دوی خاصه پیرزوینه او همکاري وکړي تر څو زموږ دغه ګلالي بچي د ښوونې او روزنې له نعمت نه بې برخې پاتې نشي. د ملګرو ملتونو او ځینې نور نړیوالو ادارو لخوا د افغان کډوالو تعلیم لپاره د مالي مرستې کمېدو سره هم د خیبر پختونخوا په افغان ښوونځیو کې د افغان زده کوونکو شمېر کې کمی راغلی. رحمان الله، بی بی سي، پېښور. لکه په دې رپورټ کې چې مو ولیدل، پېښور میشتي افغان ښوونکي له افغان حکومته کتابونه غواړي. د خمرغه د افغانستان د ښوونې او روزنې د وزارت د مطبوعاتو د برخې مشر کبیر حقمل همدا شېبه له کابل استودیو نه موږ سره وصل دی. خغلی اقمال، خبرونه ته خراغلی، پیل کې کدار ته وایي چې آیا تاسو پاکستان کې افغان ښوونځیو ته کتابونه لګلی شئ؟ من رحیم، بلې، هغه ښوونځیو چې موږ نه غوښتنه کړې همدا پرون هم د زموږ د یو شمېر هیوادوالو ښوونځیو ته چې لیو کم پر راغلي وو ما له خپل ریاست نه کتابونه واستول، کوټې ته کتابونه واستول سول او مختلفو نورو سیمو ته چې د ښوونې او روزنې چارواکي له موږ نه غوښتنو کې موږ ورته کتابونه ورکوو، خو ستونزه دا ده چې هغه ښوونځي په یغه ډول سره چې موږ په کابل کې یا د افغانستان په نورو ولایتونو کې
خوانځو ته خدمات ایرا کولای سو تر خپل کنټرول لاندې راوستلی سو. متاسفانه په غډول سره نه دی مخ سره شاوخوا 450 پورته خوانځي په پاکستان کې راجستر دي چې متاسفانه هغوی هلته وړیا زده کړو امکانات نسی رسولی. پراسته لیدې نه چې نړیوالو سره مرسته وکړي دوی له زده کوونکو نه فیس اخلي. خو زموږ غوښتنه همیشه د پاکستان هم دا و چې هر ماشوم یا هر ځوان چې ستاسو پر خاوره ژوند کوي د نړیوالو بشري حقونو له مخې او د اسلام د مبارک دین د اصولو له مخې پر تاسو حق لري چې زده کړو امکانات ورته برابر کړئ او هغه څه چې موږ له دې ځای ورته برابرو هغوی ته زمینه برابره کړئ او په یو ډول سره چې زموږ هیوادوال ورته اړتیا لري د خدماتو په برابرولو کې موږ سره مرسته وکړي. تر دې وړاندې هم تاسو نه کله هغوی په رسمي توګه د کتابونو د مرستې غوښتنه کړې وکنه؟ ما مخکې هم تاسو ویل ټول هغه هیوادوال چې په هیواد کې دننه یا بهر ژوند کوي خصوصا د کتابونو په برخه کې د پوهنې وزارت ځان مکلف بولي چې دوی ته کتابونه ورسوي. خو د ځینې کتابونو په برخه کې موږ ستونزه لرو. ځینې کتابونه دي چې پاکستاني نه پرېږدي چې دوی پر خاوره تدریسي. ځینې هغه کتابونه چې مثلا په هغه کې ځینې سیاسي موضوعات جغرافیایي موضوعات د افغانستان او د پاکستان راغلي یو هلته ستونزې ورته جوړي. لکه دلته چې موږ د هر هیواد تعلیمي نصاب ته اجازه نه ورکو دوی هم هلته. اما چون هلته دوی افغانان دي سل په سلو کې د افغانستان په خپل خوانځو کې زده کړې کوي زه فکر نه کوم چې ډیر معقولیت دی ولري پاکستاني چارواکو ته چې موږ پر نصاب دی هلته بندیز ولکوي. ټول سره سره ژوند د مهاجرت د مهاجرت ژوند خپل ربړي لري خپل ستونزې لري چې متاسفانه له هیواد بهر موږ پیغړول سره چې خدمات د نن په کور برابرولې سو خپل هیوادوالو ته بهر کې نه سو برابرولې. مننه ډیر زیاته حق مل صاحب. او سم یو څونور لاند تازه خبرونه. هیلری کلینټن له خپل پلویانو مننه وکړه چې هغه د ولسمشری لپاره د کاندیداتوري تر تاریخي شیبه ورسوله. میرمن کلینټن لومړنۍ میرمن ده چې په امریکا کې د دیموکراتانو د لوی ګوند لخوا د ولسمشری لپاره نوماندی وګټله. ولسمشر باراک اوباما هم هغې ته د دې لپاره مبارکي ورکړې ده. د ترکیې په سویل ختیځ کې د پولیسو په یو پوسته کې د موټر بم چاودنه شوې ده. رپورټونه وایي چې دوه تنه پولیس وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. وروسته له هغه چې تیر کال د حکومت او کوردي یاغیانو ترمنځ زوربند مات شو د ترکیې په سویل ختیځ کې تاوتریخوالی ډېر شوی. سوریه کې ولسمشر بشار الاسد پارلمان ته ویلي چې د خپل هیواد هر لویشت خاوره به بیرته نیسي. د دې پوز د روسیې په ملاتړ د یاغیانو او اسلامي دولت نومې ډلې تر ولکې لاندې سیمو کې په جګړه وخت دی. رپورټونه وایي چې یو سلو شپږویشت کسان د حلب خار په شپږ ورځنۍ جګړه کې وژل شوي دي. بی بی سي داسې ځانګړې ویډیو ترلاسه کړې چې تاوتریخوالي کې ایثار ملکی کسان پکې ښکاري. د دغې ویډیو ځینې برخې ښایي خوابدونکې وي. حلب داسې یو خار دی چې پنازه یې پکې نشته. یوازې تیره اونۍ روسي او حکومتي ځواکونو دلته سلګونه هوایي بریدونه وکړل او ولسمشر اسد وایي جګړه یې له ترهګرو سره ده. خو دا ماشوم جنګیالی نه دی. څو شیبې وروسته یو بل ماشوم له خاورو راوویستل شو. له ژړا یې څرګنده شوه چې ژوندی دی. دواړه کوچنیان وژغورل شول. وروسته مو یو بل ماشوم ابوالقطیب ولید چې پلار یې په غیږه کې نیولی و. شپږ میاشتې کېږي چې زیږېدلی خو مور یې په هوایي برید کې وژل شوه. زه په کار کې وم چې یو کس راغی او راته یې وویل په کور د بم پرېوته. زه په منډه راغلم او په ژړا شوم ځکه نور هیڅوک نه لرم. میرمن مې د خاورو لاندې وه. په تیرې اونۍ راهیسې د روسیې هوایي بریدونه درې برابره شوي دي او په سوریه کې اوربان اوس په یو خیالي شی اوښتی دی. دا زموږ هیواد دی. تاسو نه پوهیږئ موږ خپل کور چاته نه پرېږدو. د ښار په مرکز کې پوځي پوستې نشته. موږ ټول ولسی خلک یو. کله چې ولسمشر اسد نوی پارلمان ته وینا کوله د سولې په اړه یې څه ونه ویل خو پر ځای یې د جګړې زیاتېدو ته اشاره وکړه. ده ویل اوس چې مو تدمر او نور خارونه بیرته نیولي موږ به د سوریې ټوله خاوره له ترهګرو پاکه کړو او د بریالیتوب پرته بله لاره نه لرو. که داسې ونه شي نو سوریه به ختمه شي.
د حلب لویدیزه برخه چې د حکومت تر ولکې لاندې ده دلته د جنگیالیو په راکټي برید کې 850 کسان وژل شول. بشر الاسد وایي دا ښار به د خپلو دښمنانو په هدیره بدل کړي. حلب چې له وړاندې کلابند شوی ښایي ستره جګړه پکې پیل شي، خو دا د سوریایانو کړاوونو ته د پای ټکی نه شي ښودلی. سوریه کې مو د ایثار او ملکی کسانو په اړه دا راپورټ اوریده. بل لور ته هند کې اوسیدونکي تورپوستي افریقایان وایي چې دوی دغلته له توکمیز تعصب سره مخامخ دي. تیره اونۍ ډیلی کې د تورپوستو افریقایانو پر ضد د تاوتریخوالي څو پیښې ترسره شوې چې یوې کې یو کس وژل شوی هم دی. د هند حکومت وایي پلټنې به کوي او عاملونو سره به یې قانوني چلند وکړي. دلته تورپوستي په خپله کوچنۍ نړۍ کې ژوند کوي، خو نن سبا دلته هم آرامي نشته. په اسانه یو هم نه حاضریږي چې د کمرې پر وړاندې خبرې وکړي. ډیوډ یوسفو ډیر وخت په خپل دوکان کې تیروي. دی له هیچا نه ګیله نه لري. دی وایي ستونزه هغه مهال پیدا شي چې بهر لاړ شي، ځکه هلته خبرې ډیرې دي. خو د امیکي تجربه بیا بل ډول ده. موږ په سیمه ییزه ژبه نه پوهیږو، نو ځکه راته خلک ښکنځلې کوي. یوازې د پوټکي رنګ مو بدل دی، نه وینه. همدلته نږدې د اولا جیسن دوکان دی. درد یې په سترګو کې له ورایه ښکاري. دکان کې چې کوم شی اخلو نو دکاندار ځان پناه کوي. زموږ رنګ چې وګوري نو فکر کوي چې دا ښه انسان نه دی، وایي ځه ځه او لاړ شه. خو د هرې کیسې په څیر دا هم دوه اړخه لري. دا د بهر نړۍ انځور دی. له دوی سره څوک شخصي دښمني نه لري. داسې نه ده چې دوی تورپوستي دي نو ځکه د څوک ورسره ملګرتیا نه کوي. ستونزه دا ده چې دوی د شپې ډیره نشه کوي، بربند ګرځي او خپلو کې سره جنجال کوي. خلک ورته حیران پاتې وي چې دا څه حال دی. زموږ او د دوی کلتور ډیر سره توپیر لري. حکومت بیا د توکمیزو تعصبونو په تاوانونو خبر دی. افریقایي هیوادونه هم نشي خپه کولی. د همدې لپاره یې توکمیز تعصبونه منع کړي او تورپوستو ته یې د پوره خوندیتابه ضمانت ورکړی. دا د دغې کیسې سیاسي اړخ دی چې په هند او افریقا کې د خپل اغیز د پراخولو هڅه کوي، خو په دې سیالۍ کې چین بیا ډیر وړاندې تللی دی. د تورپوستو په نړۍ کې بیا هیڅوک هم شک نه لري چې د دوی پر وړاندې تعصبي چلند کیږي. بهرنۍ نړۍ بیا د اوسني حالت پړه د دوی د ژوندانه په لارو چارو اچوي، خو دا چې دا توکمیز تعصب دی او که یوازې کلتوري توپیر دی، په اړه یې لا بحثونه روان دي. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبرونه ګوري. له لږې دمې وروسته زانزیبار کې زړو خلکو ته د تقاعد ورکولو په اړه راپورټ، د لوبو خبرونه او نور ډېر په زړه پورې مطالب هم درته لرو. نو د لیدو لپاره یې بېرته راستانه شئ او چیرته مسئ. د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت خبرونه ته یو ځل بیا هم ستړي مشهید. نن د سر خبرونه مو په ښوونځیو کې د پاکستان میشتو افغان کډوالو شمیره په سلو کې 40 رالوېدلې ده. ښوونکي وایي کابل د کتابونه ورکړي او پاکستان د خصوصي افغان ښوونځیو مالیه نه غواړي. د سوریې له حلب ښار نه نوې ځانګړې ویډیو ښیي چې د دغه هیواد په تاوتریخوالي کې د ایثارو ملکي کسانو ژوند څومره له کړاوه ډک دی. د تانزانیا په نیمه خود مختاره ټاپو زانزیبار کې د تقاعدي یو نوی پروګرام پیل شوی. دا په ختیځې افریقا کې د خپل ډول لومړی پروګرام دی. هغو کسانو ته به چې عمر یې تر اویاو کلونو لوړ وي 40,000 تانزانیایي شلنګ چې 9 ډالره کېږي ورکول کیږي. کمپاینرانو د دغه پروګرام حل کړی او وایي له دې سره به نه یوازې د لوړ عمر د کسانو بلکې دغه هیواد کې د ټولو اوسیدونکو په ژوند کې ښه والی راشي. له مشرانو سره د شتمنۍ شریکول چې د نړۍ دې برخه کې کم تر سترګو کیږي. د زنزبار له اویا کلنۍ مشرانو ته حکومتي ورکړه تیره میاشت پایل شوه.
دا په کور ناست دي چې خپلوار ته تلوسي دي. ځینې یې له هغو لسګونو زرو دي چې حکومت یې غواړي له سختې بېوزلۍ وژغوري. د وګړو مشران د زنجبار ټولنې تر ټولو زیات له خطر سره مخامخ دي. د بېوزلۍ کچه لوړه ده. بله دا چې د مشرانو ملاتړ لکه د ماشومانو په ګډون له نورو ډیرو سره د ملاتړ په څیر دي، ځکه د شاوخوا 200,000 کورنو پالنه په عمر مشرانو په غاړه ده. مریم د خپل عمر لاویاو اوښتې دا دلته راغلی چې د دوهم ځل لپاره خپلې پیسې ترلاسه کړي. دوام ته یې په پام دا پروګرام د هر وړ کس لپاره د میاشتې $9 ورکوي. تر تیرو څو کلونو پورې دې خپل کاروبار چلاوه چې خپل درې لمسیان وپالي، خو ځواک یې وبایله او د پوره پیسو ګټل ورته یوه سخته چاره شوه. اوس یې دا تقاعدي ورسره د ژوند اسانولو کې ښه مرسته کوي. دا پیسې د خوړو او جامو پیرلو او هم د خپلو لمسیانو زده کړو کې راسره مرسته کوي. ال کمی پیسې خلاصې هم سي پور اخیستی سم، ځکه بیرته یې ورکولی سم. هیله دا ده چې د مریم په څیر لا ډیر مشران به وکړی شي خپلې ورځنۍ اړتیاوې پوره کړي. څیړونکي وایي تقاعد باید نه یوازې ټولنیز چې د اقتصادي لاملونو لپاره هم یو نړیوال حق وي. څه چې دلته مهم دي دا خبره ده چې حکومت لومړیتوب سم په ګوته کړي او د بېوزلۍ کمولو یوه مهمه ستراتیژۍ په توګه د نړیوال تقاعد پر ارزښت پوهوي، نه یوازې د زړو خلکو بلکې د ټول ولس لپاره. خو د دې لویې وچې لروبر زاړه خلک خپلو پروګرامونو ته په تمه دي. د مریم پخلنځي کې دا توانېدلې چې نن د خپلې کورنۍ لپاره یوه نیمه کیلو وریجې وپیري. د دې لپاره دا تقاعد د ژوند یوه بدلوونکې چاره ده. سبا پنجشنبه ده او د تل په شان ستاسو غږ خپرونه لرو. دا ځل پکې پر دې خبرې کوو چې د ماشومانو د روزلو مهم چلنجونه یا ننګونې څه دي، او ولې کله ناکله لویان ورسره وهلو ټکولو ته مخه کوي. پر فیسبوک او ټویټر پاڼو خپل نظرونه راته پرېښودلی شئ. د خپل کور کلي او ژوند عکسونه هم د بی بی سي پښتو ویب پاڼې او بیا د بی بی سي پښتو برېښنالیک له لارې رالیږلی شئ. او اوس هم یو څو نور لنډ خبرونه. یوه نوې څېړنه وایي له تیرو 25 کلونو راهیسې د کړکیچونو له امله د وژل شوو کسانو شمیر لوړې کچې ته رسېدلی دی. د 16 کلنۍ جریده وایي له دویمې نړیوالې جګړې راوروسته د بل هر وخت په پرتله په 2014 کال کې ډېر شمېر خلک بې ځایه شوي، چې تر ډېره یې لامل په منځني ختیځ کې جګړه ده. سوریه هغه هیواد بلل شوی چې تر ټولو لږ ثبات لري. ورپسې د سویلي سودان، عراق او افغانستان نمونه راغلي دي. څارنوالان وایي د ایریتریا یو تبه چې ګمان کېږي له افریقا نه یې د انسانانو په قاچاق کې مهم رول درلود ایټالیا ته سپارل شوی دی. میرټ میټهینی چې د جنرال په نامه مشهور دی، د مې په میاشت کې په سوډان کې نیول شوی و او پرون روم ته ولېږدول شو. بریتانیا کې د جرمونو ضد ملي اداره وایي فکر کېږي چې نوموړي هغه بیړۍ کې د کډوالو لېږدول تنظیم کړي و چې په 2013 کال کې د ایټالیا لمپډوزا ټاپو سره نږدې ډوبه شو. په پاپو نیوګینه کې پولیسو د هغو معصلو مظاهرچیانو د خورولو لپاره ډزې کړي چې د لومړي وزیر د استعفا غوښتنه کوي. یو شمېر کسان ټپیان شوي او حکومت هغه رپورټونه رد کړي چې وایي څلور کسان په دې پیښه کې وژل شوي دي. یو معصل پولیس تورن کړل چې مخامخې پر دوی ډزې وکړي. لومړي وزیر پیټر وونیل تورن شوی چې فساد کې ښکېل دی، خو نوموړي دغه تور رد کړی دی. او اوس هم د لوبو او سپورت خبرونه راخلو. جنوبي افریقا سلا شوې چې له استرالیا سره به په نومبر کې د شپې او ورځې یوه 15 ورځنۍ لوبه کوي. لوبه به د ادلیدي اوال په لوبغالي کې ترسره کیږي. همدغلته 3 نومبر کې هم د استرالیا او نوي زیلانډ ترمنځ ورته لوبه ترسره شوې وه. د جنوبي افریقا لوبغاړو اندېښنه ښودلې چې دغه لوبغالي کې توپ سم نه لیدل کیږي، ځکه په تیر کې استرالیایي لوبغاړو همدغه شان ستونزه درلوده. د چلسی د فوټبال کلب او د دوی پخوانی روزونکي جوزی مورینو د دغه ټیم له پخوانی ډاکټر ایوا کارنیرو سره هوکړې ته رسیدلې دي. نوموړی ادعا کړې چې د دې لپاره یې استعفا ورکړې وه چې د ټیم د روزونکي لخوا یې رتبه ټیټه شوې وه او ځورول شوې وه.
اوس څرګنده شوی چې نوموړی د دغه موضوع د حلولو لپاره په خوا د نږدې $2 میلیون وړاندیز رد کړی و. او بیا هم جوزی مورینو د مانچستر یونایټډ د روزونکي په حیث دغه ټیم ته د لومړي لوبغاړي د پیرلو په درشل کې دی. دوی به د وی آر ریال دفاعي لوبغاړی اریک پیلی په $3.5 میلیون له اسپانیا اخلي. پام کې ده چې نوموړی به روانه ونۍ د طبي ازموینو لپاره مانچستر ته راځي. اریک پیلی د لا لیګا لپاره 30 لوبې کړي. جاپان تیر کال جاپان کې 1500 کسانو د پناه غوښتنه کړې و، خو یوازې 20 کسان یې منل شوي دي. په نورو هیوادونو کې د پناه غوښتونکو شاوخوا 30% قبلېږي، خو جاپان کې دغه شمېره یوازې 0.2% وه. کله چې پوښتنه وشوه چې ولې دغه هیواد پناه غوښتونکي نه مني، نو د لومړي وزیر شینزو اوبه ځواب دا و چې جاپان باید لومړی خپل هیوادوال وهڅوي چې ډېر ماشومان وزېږوي او خپل نفوس ډېر کړي. که تاسو په جاپان کې پناه وغواړئ، نو چانس مو ډیر دی چې دغلته راوستل شئ. دا ځای تر ډیره د زندان په شان ښکاري. دمګړی دغلته 300 کسان ساتل شوي. له دې ډلې ګڼو یې جرمونه نه دي کړي، خو موږ ته اجازه نشته چې ورسره وګورو یا دوی له موږ سره په یوازې مرکه وکړي. دا سړی پوهیږي چې دلته ژوند څنګه دی. د ترکیې له کردستان نه جاپان ته له راتګه وروسته د یو نیم کال په همدې ځای کې تیر کړي، او هره ورځ پرې فشار اچول کېده چې بیرته ستون شي. هره ورځ هغوی راته ویل چې ما بیرته استوي. هغوی ویل له دې ځای سره هیلې مه تړه، ښه دا ده چې په خپله خوښه ستون شي، که نه نو موږ به دې واستوو. زما لپاره د دې ځای او ګوانتنامو زندان توپیر نه و. 15 کاله وروسته هم ایرن ته پناه نه ده ورکړل شوې. د یوازې په جاپان کې اوسېدای شي، او هغه ځکه چې ښځه یې جاپانۍ ده. جاپان د پناه غوښتنې څه باندې 99% عریضې ردوي. په تیر یو کال کې یوازې 3 سوري وګړي منلی دي. د ټوکیو په شمال کې په یو کور کې د غزوان له عراق راغلی دی. د پناه اخیستنې ته عریضه کړې، خو پوهیږي چې چانس یې لږ دی. تر هغه چې د عریضې په اړه پریکړه کیږي، د نشي کولای چې کار وکړي او آن ګرځنده ټیلیفون واخلي. دی وایي دا لکه د زندان ژوند دی چې په پای کې به بیرته ستنېږي. په جاپان کې د پناه ورکولو سیستم داسې جوړ شوی چې پناه غوښتونکي اړ کیږي چې بیرته ستنه شي. توقیف خونې هم په همدې اړه په پیغامونو سنگار شوي. دا پیغام په چینایی دی چې وایي په جاپان کې بهرني کډوال بشري حقونه نه لري. دا خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي، خو که مو پوره نه وی لیدلی او یا هم غواړئ بیا وګورئ، نو د 3 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه شته bbc.com یې پته ده. هلته ورشئ، ډېرې ویډیوګانې، ځانګړې مرکې، د مهمو پېښو انځورونه او نور ډېر کورني بهرني خبرونه لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. بله خبرونه مو سبا ده. در حقیقت هر چیزی است. الله موال، شما مو بخیر.